د طالبانو د فوا وزير وايي ټولو افغانانو ته د سیاست کې برخه ور کړل شي د طالبانو چرسمبلای د پوه وزیر محمد یعقوب مجایچ د مال متیدارې بیمراتو په سفر د یک شنبه پر ورځ حال تل مشت افغانانو او سوداګرو سره د هیباد پر روان وضعیت غږیدلای دی نو دې په وینا کې چې ځین برخه رسنوي تل لګل شوی د افغانستان پر روان سیاست تم شوی او خپل حکومت کې د ټولو افغانانو په ګډون ټیګر کړي د ویلید افغانستان ار وګړای کاه د هر ژبه هر, هر ولایت هر قوم یا هر لوري به هم باید په اقتصاد کې هم په زمینی او هم په سیاست کې برخه ورکل شي هر افغان چې لپاره برخه کې خدمت کوي په دوی دروازې نه تړل شي او موګه د تکر کوچه د زمينه لا برابره شي په دناست کې د غطرڅنګ بل طلیب چرواکې انسقني مخکاري چې وسمال افغانستان ته د شخصیتونو د مستند دوه کمیسيون غړايده ولایې قوم مجاهد په دناست کې په خلکو مږغ وکړ چې د حقوقسن پر وړاندې ودریږي چې د په وینا د ملي ګټو سي ته بارنیا جنډاوي پلیکوي د طالبانو د فاوېز درا چر سنبالي افغانستان کې پزینو سونکو اعتراف کړه او په وینا د حقوقونکو مجبوریتونو لکهبل چې په یوهاد کښتا چاته نشوي ویل چې د افغانستان پرپلو د غومره کډوونو سره سره وللې وطن وځي هغه په سوداګرو غږ وکړ چې د فابریکو روختننونو او نور بنسټونو په جوړولو کې خپل مسولیت ادا کړی او په وینا دا چې په دې برخې ته هیوا تګار نه دی شوی ټولی مسول دي ت طالبانو د غل وړ پوره ای پلا باید د شنبه پر ورځ په رسمي سفر متحده عربی ماراتو ته تلایده د مولوی محمدي خو مجایده بنه سقنه د سفر متحده عربی ماراتو ته په خونی ولسمه شرهمد کرځي له سفر سره همحله شوای هغه هم د طالبانو د وکمنای له پایل رئیس پلمړی زلد تر شنبه پر ورځ متحده عربی ماراتو ته ولاړ دا طالب پلاوی ود سفر اجेंडा ک څوم لاری عربی چرواګو سره په دوړ خيزو اډی کو خبراتره بلل شوی او د قرضې د سفر د اجنډا په اړه ډیر معلومات نشته خو دا سفرونه له دې کبله له اهمیت ډګ بلل کیږي پر زول سوای ولسماهر محمد اشرف غنی په متحده عربی اماراتو کې میشته او دا چې د افغانستان لپاره د امریکا ځنګړ استاد ځای تمست هم د هیواد ته په سفر دی